په هغې زنانم لعنت ورېږي چې بلې له خالق دي، خال کی خودن کی او خال لگون کی پدواړو د الله لعنت ورېږي. په هغې زنانم د الله لعنت 24 ګنټې ورېږي چې هغه د عروزی نرای کی عروزی وباسي. لیدیم دي خلقت بدلی که نه بدلی پتم نه لګي چې د دې صورت څنګه دا عروزی چې نرای کی او وباسي 24 ګنټې په دې زنانه د الله لعنت ورېږي. وجه څه ده؟ د الله خلقت ولې بدلی؟ په هغې زنانم الله لعنت ویلی دی چې کومې زنانه د غاښونو منځ کې دا لارې کولاوي، دا لارې کولاوي په دې سره هم خلقت بدلېږي. د دوو غاښونو منځ کې چې دا لارې کولاوي په دې هم د الله لعنت ورېږي. زنانو بچیم کم طرف ته لاړل، بچیم کم طرف ته لاړل، کورونه هم کم طرف ته لاړل، ډېرې بې برکته رالل، ډېرې بې حیاي را دند شولې، ډېر کورونو نه د امن او د سکون ژوند ووتو، امن او د سکون ژوند ووتو. بیبیانو دا بچی ماسخوتن کېنوئ، اے نارینه و تاسو یې کېنوئ. د یو یو صحابي واقعه ورته ماسخوتن بیانوئ دې کورونو کې حالت بل طرف ته روان دی. یو عالم وی سکول کې مې واړه ادرول، وی ته به څه جوړېږي؟ ته وی یو الګ پکې ودرېد وی چې زه به صحابي جوړېږم. چې بچی هلته صحابي پیژني؟ صحابي خو چې نبی علیه السلام یې لیدلی، په هغه ایمان راوړی او په حالت د ایمان کې د دنیا نه تللی. ما ته وی چې نور یې نه پیژنم، خو کور راته هره ورځ هره شپه د صحابي قصه بیانېږي چې په صحابه و مین شوی ما، ځکه وی چې صحابي به جوړېږم. نن ته د بچو نه تپوس کوئ څه به جوړېږي، څه به جوړېږي؟ یقین وکړئ چې تباهۍ طرف ته روان یو. تاسو نن د ځوانانو دا ګیرې ولیدلې، دا ډیزن یې پکې ولیدلې. قسم په الله چې یریږم، یریږم همدا کور رړتو نشي چې په کوم کور کې داسې ځوان. اے ځوانه، دا جولای درته داسې خوراکم، مینت درته وکمه، دا علما درپسې ټول راغونډ کمه، پخپو دې پریوزو چې ته چې په دې کې دا نخرې کوي. تا کتلی دي چې د 124,000 پیغمبرانو په یو ځای د هغې سنتو مذاق ته اوړه وکړو، ته لا په کور کې ناستې پلاره، ته داسې زوی کور کې پرېږدي ځوان دا کور رړته ونشي چرته، د کور نه به دې د بېدینۍ اډه جوړه شي. اډه اډه دا ته څه کوې بچیا؟ وایي په کوم طرف روانې؟ ما ورکوي دا مور دې ورکوي، دا بچی ورکوي، دا خاندان ورکوي. ته چې دا قینچی رالی او د 124,000 پیغمبرانو د سنتو په یو ټیم مذاق اوړاوئ، زه به خدای له جواب څه ورکوم؟ ته به میدان محشر کې څنګه د پیغمبرانو مخې له ورځې؟ ته به د امام الانبیا مخې له ورځې؟ مخامخ کېږي به؟ نو چې تا دا توهین کړی، دا ګورې توهین دی، دا مذاق دی مذاق. توبې تی وباسو، توبې توبې. بچو ته کورونو کې واقعات بیانوئ. حدیث مبارک کې راځي چې کم سړی سحر سنت په کور کې کوي، دا صحیح حدیث دی، د دې معمول شروع کوي، کور کې لکه اعمال شروع کوي. چې کم سړی سحر سنت په کور کې کوي او دسو کې سنت کور کیو کې او جماعت ته پرز مانځله راشي، وی چې کم سړی مستقل سنت سحر په کور کې کوي، نو یو به الله د رزق فراخه کوي. په دې کور کې به رزق فراخه کیږي، په دې کور کې به د رزق تنګي نه راځي. زه نه وام، امام الانبیا فرمایي. دویم، په دې کور کې به جګړې کمې شي. د ښځې خاوند اختلافونه نه دي، دا جګړې نه دي، دا به کمې شي چې کم سړی کور کې مستقل د سحر سنت کوي. دریم، اخره خاتمه وای الله په ایمان نصیب کوي. دا د امام الانبیا د خولې وینا ده. سحر سنت کور کې کوي، رزق پہ پراخه کیږي، جګړې به کور کې کبیږي او الله به آخره خاتمه په ایمان نصیب کی. پلارانو میندو، کور کې تهجد کوئ چې دا بچی ما واز اوري. چې بچی په ډډه اوړي چلته پلار په تهجد ولاړی، چې بچی په ډډه اوړي چې موري په تهجد باندې ولاړی. میندو سوال درته کومه، سوال درانه لباسونه په ځان راواړوئ. دې بچو لک پیکر شورو کوي، دا بچی ډیر بې حیا شوي دي، دا بچی ډیر بل طرف ته روان شوي دي. مورې، ستا د تربیت ضرورت ته ما سره،
زه خپل کوشش کوم په مدرسې کوم په جمعات کې کوم په منبرې کو په محراب کو خو پلارانو میندو تاسو را سره لږ مرګتیا وکړئ دا بچیم د ډیرو نارواګانو نه منع کوئ وایي بچیا د دې ذمهوار زه راځم معنه به الله د دې تپوس کوي رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راکړي.